دواكم ذاتي غطاري جمعت إذا مسلمات كلها ده مسلمات كلها عند تشميدي اسمها خابن مرشوة ده وارو وار ما شمان لطفاتي بس دستوك منش ده شو بس ما رالك ما عندي بس ده غوقي نور ده سرت برسن اللرم ده مشكلات من بره راكر نشتها دسي غرد بچان اللرم زلميان چيز ما بال ما عندي سي غوقي ما تا مزدوري وكي خواري وكي راته بس دير الات مي خراب دي زه خپل ماندې ځوانه خزم چیرته وته نشم چې لیور لیورونه چې دی هغه دونه کوي چې خپل بچان ته راوړي زه دونه نشم کولای چې بس دی خپل بچان ته ونه پکه پیدا کړم چې دا بچان مې وږي ژاړي ماته ما نه ډوډۍ غواړي زه به لکه مکه مرته ډوډۍ زه ډوډۍ نشم پیدا کولای مې چې مړ شو واړه واړه بچان مې رات پات شو بیا به واړه واړه بچان مې رات پات شو د دې له خاطر ما نکاح وکوله هغه خاوند مې وفات شو مړ شو بل مو وفات بل مو وفات شو مړ شو بس زه ډېره ودردېدم بچان مې ما نه ډوډۍ غوښته ما کره ډوډۍ نه وه ما کره به کتغ نه و شپې په نارې تېرې شوې ورځې مې په نارې تېرې شوې دي ما نه به اختر کښې جامې وغوښتې ما به جامې نه شي ورته کولی او بس زه ډېره په دې بیتیمانو باندې ودردېدم اوړه راکره نه شته کتغ راکره نه شته غوړي راکره نه شته دی بس دا بچان مې لږې په تندې باندې نار باندې ما نه ډوډۍ غواړي زه به ورته ډوډۍ له کمه کوم زه ډوډۍ نشم پیدا کولی ورته الله پاک دې راسره مرسته وکړي چې مې په نهاره پاتې شوې ما نه ډوډۍ وغوښتې ما کره ډوډۍ نه وه چې ورته ورکړې م او ورته ډوډۍ مې اچولې وه قانون قدمه د دغې مسلم آباد کلي ته راغلي وو ګنده چشمې ته دغه د یوه زره سرو په سودا ده چې دغه مرسته یو باحساس ورور له طرفه ترسره کېږي دوه بورې اوړه ورکوو وریجې ورکوو دوه بوتل تیل منبوره ده لوبیا ده چای ده مالګې دي لاسونه جیک کړي دې ته دعاګانې وکړي د ټول عمر دې ژوندي لري چې مونږ سره دونه کومک دی خدای پاک دې هر ځای کې دوی کامیاب او بریالي لري خوشحاله دي مونږ سره دونه کومک کړو مونږ بچیان سره دونه کومک کړو مونږ سره دونه کومک کړو الله دې هر ځای کې کامیاب او بریالي خدمات د دعوت مخبرونه انشاءالله بیا به ستاسو